کورونا ناروغي زیاتیدونکو کی کیسونو لوجه د اکتوبر په 18مه د اسلام آباد د سلورو سکتورو په ځینی برخو کې سمارټ لاک ډاون لګول شوی دی. د دې وړاندې هم د اکتوبر په 18مه د اسلام آباد ځینی برخې د کورونا د مخنیوي په غرض بندې کړې شوې وي. د غلې کې څه کم ده مخکې هم یو سړی ډېت شوی دی د شپږرزه یو شو او شپږرزه نه پاس نن سهار موږ ته پتا ولګېد چې دلته کې هم نور هم کیسونه دي. نو هغه په وجه باندې دا ایریا څه کم ده هغه لاک ډاون کړی دی. هغه مطلب سمارٹ لاک ڈاؤن دے تو بھائی دل تو سوک نشی تلے دا گورنمنٹ ڈیر خا یو بندوبست تے دا اکتوبر پا تویشتما حکومت دے یوی حکم نامی للاری پٹول ملک کے ماس اچول یوزل بیا لازمیو گرزول او پہ اسلام آباد کیے دا ماسک پکارولو یوسل سلور سل وختما دفع لگولی دا او دا ماسک پنے استعمال یہ پولیس تا د گرفتاره اختیار ور کړی. مشکلات هم دغه دي چې خلک چې کم دي هغه وته نشي هغه دکان لنه شي تله هغه لنه شي تله خو دغه دي چې مونږ لا یو ورځ لکه پهل انټیمیشن ور کړو نو مونږ لا دومره پته لګیدلې و چې دلته به لاک ډاون و لګي نو مونږ خپل راشن او خلکو چې کم دي هغه پورا کړی دي. خو دا دي چې به هر بهر ال مسلې خوشتا دي د شی چې کله نه لګیدلې نو دا مسلې خو به وي. د کورونا د دویمې سپې د مخنیوي لپاره ټوله نړۍ کې ګامونه پورته کړی شوی دي. پاکستان کې هم حکومت د واده حالونه او مارکیټونه د شپې په لسو بجو د بندولو حکم جاری کړی دی او له عام اولس څخه د احتیاط کولو غوښتنه کړې ده.